बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और पेन को इस तरह से दायां इंसर्ट करूंगा पुट एल्बम फॉर्म में लाओ तल तसरा का मूवी लिखी जी व्हाट इज हार्डवेयर सही शो दम डिलीट को कंट्रोल शिफ्ट एम बाल में क्लिक नवे स्लाइड में आस्तो तल दम तोली कची व्हाट इज इनपुट डिवाइस लंदर आगमा स्मॉल वन पीएम कंट्रोल शिफ्ट एम तुम तो लिखो व्हाट इज आउटपुट डिवाइस जन तुम नॉर्मल मत उस जो तुम डिजाइन मत और को डिजाइन दगा सी ना नाम तो और देखि कम चेंज और कॉल वाले कम शेप में बदल तरफ सर वाले मसलन जो वाले दगा तना देवल की ये लोगो रहा है शेप में वाला मस्त दगा तने सर सुन को सही शो लेक मेंस की शेर और सर वाले फॉर्मेट दसम फिल दसम पिक्चर तलाड़ दो चीज शेर और सर वाले देखि वाला मुझे लगा एक्स में सही शो कोई मतलब ये शक्ल दे पका दे शेप पका दे शेप में इस्तेमाल किया दे یا مثلا واړه شی دلته دا زړه راوړل دا حال راوړل د دې د سره ډیزاین مو تور کړه شو اوټ لاین مو سره واخل فلم مو سره مو تور مشکل نه صحیح شو ته پدې سمارټ آرټ واړ یو ګرا ګرافیک شکل ولا څه ټیبل یو شی جوړ کیو چارټ جوړ کی چارټ سمارټ آرټ جوړ کی مطلب یو لایف سائیکل جوړول واړی सही शुमा या तश्किल जो वो लगा रहे मशीन ना तलाम दरा गलम अखिल की कंट्रोल शिफ्ट में निकले को और लाड़ माहूम तो ना डिजाइन में दिया कुछ ही वापस तो पता शक्ल में वापस तो उसमें से पता शक्ल में वापस पता शक्ल में तो सकले दाम खत्म होते दाम खत्म को दाम खत्म देख इस वार्ड में लाइफ साइकिल जोड़ कर लेते सही शुमा स्मार्ट आर्ट बन में क्लिक कम डिजाइन माने स्मार्ट आता तो ग्राफिक्स प्रकार दे लेस वाला प्रोसेस वाला साइकिल वाला जमा साइकिल वाला प्रकार में यार हेरोची यह उबो के हेरोकी वाला वाले यार रिलेशनशिप वाला वाले या मैट्रिक्स वाला वाले जब तुम चिन्ना साइकिल वाला वाला साइकिल वाले के दिल तुम सन कम डिजाइन वक्त मादा ओके मतलब सही शो अवर के लिखो मतलब जी Office 2010 programs dam to click sahi shot enter to click dekhi me shot to click awal chhe dikhe ms word 2010 bechi ms excel 2010 ms powerpoint 2010 MS Access 2010 Dabby Park Close me kida So Adi click kada sidi khuda rao The office program no yu life cycle am jodo Pamdi shakl mukhtalif no design nil taat pakari Kawale shri jina Istafada wakil Yau chart rao wade دا می ختم کوارم د شاګردانو یو فیصدی د مراتو د بل شنه سي جوړ کوم درا چارټ باندې کلک کم ډیزاین کې چارټ ستاپه کار لاین کې کالم والا زیاتره خلک دا کالم لای ځای مستعمل صحیح شو نو زه څه کوم راځم دا کالم والا زما خو وخت کالم والا کالم کې کم ډیزاین وخت دی دا نو واپس یا دا اوکی می کلک اوکی می کلک ایکسل پروگرام کلاسیک مات تل تسری کما سټوډنټ نیم class 10 class 11 or class 12 dekhi the navi number wadi jatiya wadi daviya wadi to shwet the na navi dekhi the dekhi jatiya wadi
دیکھ مثلا د 50 وړي د سل د چلي اریا وړي دي چې ته وړي او د نوي وړي دي او د سل وړي دي دا کلوز کا چې تاسو اوس وګورئ اما ها ډیزاین ماته د شیو ایکسل ورډ پروګرام په پاورپوینټ انتقال کړ کلاسونه د کوم کلاسونه دي لسن او یو لسن او دوه لسن دي ګورئ دا چې سایز هغه دی سایز هغه کوته خپل کوته دوه لسن پیدا شو نو سماته وشي په لسم سنف کې جګه نمبر اسلام وړه په یو لسم سنف کې جګه نمبر اسلام وړه په دوه لسم سنف کې جګه نمبر جمال وړه پوښ په خبر باندې دا چې کله ته یو چیرته پریزنټیشن ورکې دا سه پریزنټیشن ورو موضوع دا د فیصدی د شاګردان دا یا دا فیصدی د مرز چې موږ سروې کړو هایپر لینک مثلا ته یو ویب سټ لري زرا زم شیفټ کی دلته مشل کلو کړو دا ټول کې www.google.com تو چې مطلب کسو زیات معلومات غواړي چې په واره کې کول شي د ادرس باندې کلیک کی ویب سټ ته خلاصي کی ټول معلومات وګوري نو زه څه کوم دا لینک کوم دا چې سره لینک خپل د چې شریږي کوم فایل لې صحیح شو نه زه ته یو ادرس لیکم ادرس شری www. google.com اوکی کلیک نو هر وخت چې دخلې دا ګوري ته نور معلومات ته پکاري په دې باندې کلیک ولې کار نه کوي دا چې کلاس لاین شو باندې کلیک کی ورته کار کوي تر څو تاسو دلته موزرل لاس نه خراب عام حالت کې کار نه کیږي اتر خلک همدا پخت نه کوي ولې هایپر لینک استاد ادي حالت کې کار نه ادي حالت کار نه کوي پاورپوینټ هم سلایډ شو لپاره استعمال سلایډ شو کې کار دي اوس اوس پرې کلیک کړئ انټرنیشنل هم سره ایشنو کنه ډایرکټ سکیږي کلاسي هایپر لینک زیات دقه ده دا څه کار کې دام سن دا ټول فایل نه دي براوز پیج کوم انټرنیټ صفه ته خلاص کړي ریس فایل کوم فایل سره دا وړه لینک صحیح ده ورته چې لیک درنګ لسی دی یاد اوسه خپل وایي دي چې کوړ نو ډاکومېنټس کوم فایل نه ځاګه سره ته وات ورکی یا کوم ټیکست ماته ته خبر کیږي غدا ده خپل هم شی په کلیک کړئ شي ټیپس په سلی کې بګي وړي یو بل ډاکومېنټ سره دې کې پلیس کېدل تا نو ډاکومېنټ جوړو غواړي چې ته ایمیل وګي په دې باندې کلیک ایمیل دې درېش چې ته ایمیل کې هغه ایمیل نو ته لیکو بس انټر کې خو با سر زیات کار دا کوم چې دا غواړي چې سر فایل لینک اکشن سره کار کوي زه دلته بٹن جوړو ما ان چې هغه بٹن باندې کلیک کوم مثلا دې مشي هوا غوښته دې باندې رائټ کلیک به وکړو ایڈیٹ ٹیکسٹ میں تو ملے ریسٹارٹ پریزنٹیشن دا زم چې پدې کله کلیک کوم دا اخري سلایډ کنا سلایډ شو سره شروع شي صحیح پدې په کلیک بٹن چې جوړ کلا اوس په اکشن ته لاړ شي اکشن کې چې کول غواړي اوس هیڅ مشت نه ده پرې معنی چې کله زه 5 کلیک کوم ور اخري هغه چې لارښو هیڅ کار ما نه کوي زه تم چې ته اکشن ورکوم چې شي کول غواړي دا لینک اے او چا سره لینک اے فرست سلایډ سره لاست سلایډ سره ان کې شو چې شي کې زه تم دا فرست سلایډ ته لارښ شي اوکي کلیک اے 5 چې کلیک کوم چې کله دې باندې کلیک کوم ور موس کو نيځي کوم زه کلیک کوم سلایډ شو وای دا مې د اکشن شي دا نه شي هغه First slide. Click action. Malaysia to suppose. First slide. Okay. Let's see if I click on. What did you click on? Our slide. Our slide. Bia click. Bia. کلیک پیو کې اوس نو کلیک نه کړې غواړم ها ای 5 کلیک مو کومه سلایډ شو سره سره شوې یو خاص ور سلایډ ته نه سلایډ شو سره شوې ګوره ته بیا کلیک ام دا سیزه مخ کې زو راځم خو شو ګوره چې نه سلایډ شو زما نه اند شي بیا پرې کلیک ورته ورو دا که شو وړه ته نه وړه کوم کار وړه زم شي لاست سلایډ نه اند شو ای 5 کلیک مو ګوره
صحیح شو ام دس نورم دیو پروگرام کلاس اور وړه کم پروگرام کلاس اور وړه ته په دې کلیک ته ماته مې ډاکومنټ کې مسره فایل کوم فایل دی ډاکومنټ نشته سٹاپ دی دا ویډیو کلاس شو ماته دا اوکي دا هو فایل پاسور خیر ویډیو فایل دی کلیک کړه خبر پوچھے سر یو خیو بس نو چنشته ايه نو یو هایلایت کیو بس نیکسٹ سلائیڈ او هایلایت کیو ده صحیح شو نیکسٹ سلائیڈ کوز دنه بعد مونږ نه کندو پاس ور دا کارو د اکشن کارو ټیکس باکس واپس کی مونږ استعمالو چې حالت مونږ لیکل هډر فوټر دی وایل دی پس اول فایل ټاپ کی مونږ وایل فایل مینو کی صحیح شو ورډ ارت اما دا ورډ خبرې دی مثلا یو ټایټل لیکي او چی کی بده باندې کلک کړه چیلی کی مسئلہ ہونے کے چیلی ویلکم ٹو افغانستان دارو تو لکھو دن در تر آوست صحیح شو دن پلے دا پاس سلائیڈ پر چیم جو کڑی دھارے مانی پریزنٹیشن اس سلائیڈ میں پاس رہے گا سر پر انتر آسی اوہ ایڈیٹن ٹائم بھی پکار دے تاریخ پلے کم بھی جائیں دے پکار دے مانگا تاس ویلی مانی دار سلائیڈ نمبر مانگا ویلی دے سلائیڈ نمبر دے پکار دے صحیح شو یا سلائیڈ نمبر کلک سلائیڈ نمبر راځي اوبجیکټ دا د ګور پروگرام کې ویل کچیر غوړې نور پروگرامونه نه ولدو چیر اور انتقال کې د ګور سلائیډ اخلم پریزنټیشن دلته یو شی اوبجیکټ اوس غوړ او هغه سره اتباع غوړ اوبجیکټ باندې کلک کړ نو فایل جوړ غوړې او کنه تیار جوړ شي فایل نو غوړې کریټ فرام فایل نو غوړې او کنه جوړ شي براوزر نن څه چیرته دی ڈسٹاپ کے لئے میں ڈاکومنٹ کی لکھم جگہ ضرورت ہے کہ سارا ڈاؤنلوڈ کے دا فائل لے لنک اور سارا جوڑا اور غڑے اوکے کلک کر فائل میں طرح ہے دا وہ ڈبل کلک کر ڈائریکٹ کلاسی صحیح شو دیٹ شکارو دا اپڈیٹ کرو ایکویشن کو مادری دی مختلف فارمول لري صحیح شو کچھ غڑے نئے فارمول جوڑ کے نئے مدلہ رکھے ارز کی سٹاپ اخے دلته مثلا ماته ما دلته کار خپل انجرټ کول شي دا مختلف فرمول ته جوړ شوی دی محمد بن مسافر ول دایره فرمول دا فرمول د چی نه دا بر فای تر مرمای ها چی شي دا سمبول نه پکار دی راځه کوم سمبول نه پکار دی مختلف سمبول نه مثلا دا سمبول دی انجرټ کوم سمبول ماته صحیح شو ساوند ویلو باندې سمات کار